Si pășta n am răchie, dai si, tarcelul mai si, cu sta planele de picia, bă, dă-și Ugora! Eu si Ugora! N-nbiachi la bărbăzir noastre! Si tava bea băngal, ieri bea drine mizară pătlunună, nu e bea pălați la pătlunună, ce să vreau. Taie mașuman la băta călidi, taie mașuman bedara ca călidi, si da ami mor, găm holal, deșet gărdina, pe o labă da deșet gărdi viața. Dar nu ne dobra la jurată de acolo. Oile si daltă, măi, dar duolă, deamnă, scasă, mrăcăit, cu păt să o găm, n-a priștu, dar deșet gărdi, că nu-i dai, au dat la rabă mult. Au zăcut care lăsăit ghice postă portă căi, atât mi-a sitasul tălălăi, băi. Tășădut mă păcăuit, torcer mucăl, zulum, jabăr, haga bărbăriec nu sărăucu, si ceală ceasără nu mi cârâi. De die foci, de die geosi, da suciu. Si dui mă lăpicia mă mânchire chi. Hocălă si dui, lăgielă rău mătăl. Au dana raia orca, si lără o bări, iau afgan, ieși o teacă. Că să-mi povălla, că să-mi povălla, si stârghi mucete, au zrobă coșară, si au de Pakistan, au de reasă, au de poți o da pe hamul, si pășta n-am răchie, dai si, tarcelul mai si, cu sta planele de picia, bă, dă-și Atât mi spie, bă șomali Waziristanki, de die ketu măhta, de piciam, dar nouă, zândani mulgăritani ulu. Dacă la măr, atât mi spie, daltă nastu, au stat pe stârgu, că e stârgii aceole, au tate pe goata oiale, si tăte așa gărdă. De-a tine pe șavar airport am oacă. Pe șavar airport, ta am oacă. Eu de lui văd între pe șomali Waziristanki, pe hpăl cheti. Mulgoro da iad lări, dar her canuni cheti. Avua, avua. Dar ne de reasat pe canun chista, ne de reasat pe ain chista. Torcer dicăi. Udi oală, ta ortoare să mă lăpără șero, le da așara, le da năzmomul chirăcheje. Nu Ugora, eu si Ugora, n-nbiachi la bărbăzir noastre. Viabă de gila mâna ca sinai, adă la robar watan, afgan watan janda bari, staplare ne se mântuie. De de reasat, e wajibă nizam. ومشتد عين خبرك ومشتد قانون خبرك او ده هر جرنيل هر كرنل او ده اغا تاوت لك عنوارو لك عكر لك جان اچك زي لك سرفراز بكتي لك جمال ريساني ده دي رياست عين تربشول عندك ده ابو ملقري دو ياباك فكم قانون كي ابا اتعتم يا ستا بخبل ذاتي ترچر سيلو كي يشيول فكم قانون كي تا يشيول ايا كي دي من پاين كستا ايا كي دي من قانون كستا نستا صرف دې بنیاد تاسو سره ګنډاله تا ورته اچولې د سټارز افیسر یې د دې آئین تا تر شو لاندې کړی دی د آئین په تا هېڅ نشي کولی او که دلته پی ټي ایم یوه خبره د کام د ګټې وکړي که دلته پی ټي ایم د ظلم خبره وکړي که دلته پی ټي ایم د جبر خبره وکړي نو ته ورته دا غداران دي دا دهشتګردان دي که د کام د وطن خبره غداري ده په سره چشمانو قبوله ده بیا یې کوم سی هغه په خپل اولاد پسې ګرځي تا یې ماشومان لاپتا کړي دي تا یې ماشومان بېدرکه کړي دي چې د هغې مور غم خوړل دهشتګردي ده په والله به دا دهشتګردي بیا کوي نن د دې پنجاب د دې ریاست ظلم داسې ته ودرېد چې د یو قام لیډر دی مشر منظور احمد پښتین
زه صرف د پښتونخوا نه د ټولو مظلوم قومو یو غږ دی، یو مؤثره طاقتوره غږ دی. نن ته بلوچستانو ته ګوره، نن ته ټویټر ته ګوره چې د مشر منظور احمد په شکریه ادا کولو نه ستړي کېږي دا خلک. نن ته ګلګت بلتستان والا ته ګوره چې راوتلي دي د خپل حق خبره کوي، خو هر سړی د منظور احمد پښتون ته خبره کوي چې موږ ته غږ منظور احمد پښتون راکړی دی. نن که د آزاد کشمیر والا خبره کوي، که کشمیریان یو د حق خبره کوي، دا وایي چې موږ ته جرأت د مشر منظور احمد پښتون په بنیاد ملاو شوی دی. نن تا منظور احمد پښتون په 3 کې چې تور قانون دی، په هغه کې کله پاټک جیل کې بند کړي، کله په جیلم جیل کې بند کړي، بیا ظلم ورسره کوي، بیا ټارچر کوي. ته دا پښتونخوا به کوم ځای ته درې؟ ته دا پښتونخوا به دې ځای ته درې چې دا د آئیني د انساني حقوقو څخه خبره مخته بوځي؟ په والله چې پښتانه که یو وارې درته فرض کړې او دا خبره بیا پرېږده، دا آئیني حقوقو خبره پرېږده، د انساني حقوقو خپله خبره پرېږده، خپل د وطن حق خبره پرېږده او بیا درته ودرېدې چې تا به بیا په بنګال هیر وي، بیا به 93,000 پتلونونه نه وي، بیا به په 10 لکه پتلونونو کې سر راټول دنیا ته ورښکاره کوو چې پي ټي ایم پر امن دی، د عدم تشدد په لاره روان دی، د کام خبره کوي، د آئیني ګټه خبره کوي او تا په تور قانون کې دی قید کړی دی. ارمان لوني څه کسور؟ ارمان لوني یو شاعر و او د هغه دې کسور دا و دی یو باشعوره پښتون، د هغه په پښتونخوا وطن سر خلاص و. ملګرو دې شي ته داسې توجه سوي، هر هغه ځوان به دی مړ کوي، هر هغه ځوان به دی کیت ته اچوي، هر هغه ځوان به دی ټارچر کوي چې هغه په دې پوه شي چې زه پښتون یم، دا جغرافیه د پښتنو ده او پښتانه د دې وارثان دي، نو دی به هغه ختموي، دی به هغه ټارچر کوي. ارمان لوني په دا نتیجه ورسېدی، ارمان لوني په دومره باشعوره شو چې ده دا خبره کوله چې د دې وطن مالکان پښتانه دي، د دې وطن په ډبرې اختیار د پښتنو دی، په دې غرو کې پرته معدنیاتو اختیار د پښتنو دی، په دې وطن کې چې کوم اوبه راځي د هغه اختیار د پښتنو دی، د دې وطن په اسمان باندې چې کوم جازونه راوګرځي هغه غیرتي حق د پښتنو ده. نو دا د دې ریاست نه برداشت کېږي. ریاست دا غواړي چې ته غلام یې، ریاست دا غواړي چې ته غلام یې، ته افایج یې، ته مفلوج یې، ته صرف د ده په اشاره باندې چلېږې، د خپل وطن د خپل پښتنو خبره نه کوې. ارمان لوني په دې بنیاد شهید کول شوی چې دی یو باشعوره و، د ده اشعار د دې وطن دپاره وي، د ده سیاسي کار یو سیاسي کارکون و، یو باجرته سیاسي کارکون و. ملګرو په شروع شپو کې چې پي ټي ایم میدان ته راغی نو زموږ د ریاست ډېرې بدې ټکرې هم وې، چاپې او ګرفتارانې په دا پریس کلب باندې زما په یاد دی چې په ډېره خوارۍ باندې موږ 12 کسانو چې مظاهرې ته راووتو او د سرکار 300 پولیس والا ولاړ وو، 12 ګاډۍ یې راویستلې وې دا غټې او ولاړ وو. ملګري سره کښېنستل، ویل دغه خبره به دا سلوګن به یې لکوس یہ جو دہشتگردی ہے اس کے پیچھے وسیع څه گزاره به وو. د ارمان لوني دومره له جرأته ډک وو، ویل یې چې دا ته موږ دا 12 کسه مړه کوي خو خپل سوګند نه پرېږدو، دا دهشتګردي کوي دی او دا ناره به موږ په دې پریس کلب په مخ ته ده دا ناره ورکړه په پي ټي ایم دا هغه مظلومانو غږ دی، دا هغه مندو غږ دی چې د دې وطن کې د دوی بچیان نادره کې دي او د هغه هر قوم سره پي ټي ایم هم تک کوي، هم احتیاط کوي چې هغه مظلومه دی. پښتانه زه صرف دا یوه خبره درته ژدم، پښتانه توصیف پسندانه عزایم نه لري، نه پي ټي ایم مهمجو سټنډ کول والا تحریک دی، پي ټي ایم یو سنجیده پولیټیکل مومنټ دی چې هغه په خپلو اهدافو ته په سیاسي توګه ته رسېږي. نه پي ټي ایم نه پښتونخوا د چا په وطنو باندې د چا په وطن باندې یوه انچ قبضه اراده لري نه توصیه کوي، نه یقین په دې لري د بل وطن قبضه کړي او دا هم یقین لري چې پښتونخوا بیا د خپل وطن نه یوه انچ ډبره چا ته ورپرېږدي، نه یوه انچ خاوره چا ته پرېږدي، د خپل وطن وارثي په پښتونخوا کوي او خپل وطن به چا ته نه پرېږدي. په دې شی رخصته څخه هم د زنداني ملګرو وایي چې یو څوک وایي چې دا وطن پښتنو ستاسو په والله که د بل چا
دا وطن پښتنو ستاسو په والله که د بل چا سو بس یو څو سرونه مات کړي د زندان په دروازه کې ډېر